نن د سه‌شنبه ورځ په 15 بجو باندې په ډیره یو پرتمنه او اسمنه غونډه کې اسلامي امارت لپاره سیاسي دفتر په خطر کې پرانستل شو. د نن ټکی آسیا یوټیوب چینل ته شرغلاست. نن ټکی آسیا په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر د خلاصېدو لپاره بیا د امریکایانو سره د بهرنیو ځواکونو د وټولو ترتړونه پوري د افغانستان د سولې اړوند ټوله پروسه لنیجدو څارله او وخت په وخت یې تازه ویډیوګانې مرکه خبرونه او نور معلومات تر خپل لیدونکو او لوستونکو رسولې دي. د نن ټکی آسیا یوټیوب چینل کې اشتراک وکړي او څنګه ته د خبرتیا تر لاسه کولو زنګولا بٹن هم وهي ترڅو زموږ ویډیوګانې پر وخت تر تاسو ورسیږي. الحمدلله زما احساسات چې دا زما ارمان او دا ارمان تاسو یو وخت کې خې احساسوي شي چې موږ 12 کال مخکې په اسلام آباد کې او امریکایانو یړغل کړی وو او دموږه سفارت بند شو. نو په هغه وخت کې زه په دې یقین مې و چې حق به برای به مومي او بریالی کیږي به. او نن هغه ارمان زه په سترګو وینم. نو په دې وجه د الله تبارک تعالی زیات شکریا ادا کوم او دغه احسان او د الله تبارک تعالی غټ احسان ده په ما باندې او د امارات په ټول اعضاء باندې بیا د افغانستان په ټول مسلمان ولس باندې او د الله تبارک تعالی نه نور نصرت لکه دغه نصرت یو کو د نور نصرت هم غوښتون کایم او دغه نصرت مګه په ډیر عجز په زارو یو د الله په حضور کې په سجدو سره لمنسو. دغه اوسنۍ سیاسي میدان کې د اوسنۍ د لمر څرک او دارنا تاسې د دې آینده د پرمختګ څنګه احساسوي؟ زه دا فکر کوم کلمر هر څومره ووري پټ کې بیا هم ښکارا کیږي او بیا هم ټوله دنیا رڼا کوي نه پټیږي. زه دا یو رمزي برای بولم د اسلامي امارات د آینده کامیاب لپاره. یعنی تاسو نن څنګه احساس کړئ چې بین المللي ټولنه یعنی د پدې معنی و چې بین المللي ټولنه په دې قانع سول چې د جهاد د اوسنۍ کاروان چې د یو برحق کاروان دی؟ بالکل دا اوس ما یو خبرګار سره ویلې ملکاش کې نړیوال ټولنه بیا خاصتا امریکا لس کاله مخکې دا دا ورته معلومه سوی وای ایدا باندې پوسی وای چې دا یو برحق کاروان دی او دا یو برحق قوت دی د سي قوت چې د افغانستان دی ولس کې جرل پیغه کې جرل لري. نو دا خرابای به هم نه راته. شاهین صاحب چې هغه محالې د 12 کلونو په تیر دو افسوس کاوه خبر نو چې و کاله بنور هم همدا غمیزه صرف ته د لپاره روانه وي چې ولې طالبانو په قطر کې د خپل دفتر په انګړ کې سپین بیرغ پورته کړ او ولې د دفتر په دروازه د اسلامي امارت لوحه لګولې. حالانکه هماغه امریکا او کال وروسته د طالبانو سره د نړۍ پر وړاندې رسمي تړون امضا کړ او د تړون په رسمي سند کې د افغانستان اسلامي امارت نوم په مقرر ډول ځای پر ځای کړ. د کال 2014 جون میاشتې 13 نیټه هغه تاریخي ورځ وه چې په افغانستان کې د اشغال پر وړاندې تر 12 کلنۍ مبارزې وروسته طالبان یو ځل بیا وتوانېدل چې د نړۍ پر مخ د خپل سپین بیرغ سره راڅرګند سي او د نړیوالو رسنیو پر مخ د افغانستان د ازادۍ لپاره خپل پالیسی اعلان کړي. د سیاسي دفتر د خلاصون په دغه مراسمو کې نن ټکی آسیا ګډون کړی وو او د سیاسي دفتر دننه ماحول یې لنیږدو ولید او دغه تاریخ جوړونکي صحنې یې تر نړۍ ورسولې. نن ټکی آسیا یوازینۍ رسنۍ وه چې د سیاسي دفتر په انګړ کې د سپین بیرغ د پورته کېدو شاهده وه. Yeah.
په دغه ورځ طالبانو په دعا او ژړه د اشغال څخه د پاک افغانستان زیر یې ورکاوه. طالبانو په خپلو اعلامیو او مرکو کې ټینګار کاوه چې دوی به لومړی د امریکا سره د هغو د ځواکونو پر ایستلو او بیا به د افغانانو سره د افغانستان پر راتلونکي خبرې کوي. لا نعترف بحکومه کرزای کا حکومه ممثله لشعب الافغاني. د همدې ورځې په مناسبت نن ټکی آسیا یو ځل بیا د هغو تاریخي لمحو او تاریخي ورځې آرشیفي ویډیوګانې د خپلو کتونکو سره شریکوي چې ځینې یې د لومړي ځل لپاره نشریږي او دا څرګندوي چې طالبانو هغه ورځ څه جذبات لرل او څه یې غوښتل. بسم الله الرحمن الرحیم. نن د شعبان نهم تاریخ د سه شنبه ورځ په 15 بجو باندې په ډیره یو پرتمنه اسمنه غونډه کې اسلامي امارت لپاره سیاسي دفتر په خطر کې پرانستل شو او په دې غونډه کې د سیاسي دفتر ټولو اعضاو او په لسهاو مختلفو اجانسونو صحافیانو شرکت کړی او په تلاوت د کلام الله سره فایل سو د اسلامي امارت له طرف نه رسمي اعلامیه په پښتو په انګریزي او په عربي باندې ولوستل شو او دفتر پټه د محترم حضرت مولانا جان محمد مدني صاحب او معاون د وزارت خارجي د خطر په لاس باندې کچیس ولا او رسمان دفتر نن افتتاح شو. د پښتو علامه خو ډاکټر صاحب محمد نعیم وردګ السلام او د انګریزي متن شاهین سهیل صاحب ویل او د عربي متن هم ډاکټر محمد نعیم وردګ صاحب. په دې باندې وتوانېدی چې په بهر د افغانستان کې د قطر په مرکز دوها کې خپله نمایندګي او خپل سیاسي دفتر پرانیزي. البته د دې دفتر د پرانستلو لپاره تاسو ته بهتره معلومه ده چې ډېرې هلې ځلې سوې او دا دفتر د هغو شهیدانو چې په 10 کلو کې د افغانستان کې د افغانستان د ازادۍ او د اسلامي شریعت د راوستلو په خاطر باندې خپل ګران ځانونه قربان کړي دي او شهیدان سوي دي. د هغو د قربانۍ او د زموږ د مخلصو ورونو د اخلاص او د هلو ځلو په نتیجه کې او د مشرانو له ښه قیادت او رهبرۍ په نتیجه کې دا دفتر نن په دوها کې خلاص چې موږ د دې دفتر لارې کولی شو د دنیا له ټولو هیوادونو سره د ټولو بشري ملل متحد اسلامي کانفرنس او نور زی داخله ملکونه ارتباط ونیسو او د خپل اسلامي امارت پالیسي غږ او زمونږ مقدس جهاد او مبارزه د دوی تر غوږو ورسو او د افغانستان کې د صلح د راوستو په ارتباط باندې له خپلو دښمنانو سره چې اوس په افغانستان کې لاسونه دوی د افغانستان د مظلوم ملت په وینو باندې سره دي له دوی سره د خبرو لاره د دې دفتر لاره پرانستل کی. دا د دفتر رسید تاکه دا د خطه على افتتاح مكتب سياسي لطالبان في الدولة. وأننا نشيد بالموقف البناء بالمواقف البناء التي اتخذتها الأطراف المعنية من كلا الجانبين للاتفاق على افتتاح المكتب في الدولة.
نحن على ثقه بان نشاط المكتب سيساعد في دفع عمليه السلام في افغانستان الى الامام وتسهيل جهود العون الاغاثي والانساني للشعب الافغاني بعيدا عن اي نشاط عسكري واي اعمال عنف داخل افغانستان او خارجها وانه لن يقوم ولن يشارك على المكتب السياسي في اي نشاط يتعارض مع القانون القطري والدولي من اجل احداث السلام والاستقرار في افغانستان. شكرا جزيلا. السلام عليكم. افغانستان کې د اشغال د خادمین او د مخدرات اسلامي نظام مخاطب جهاد او هلې او دغه هدف ته د رسېدو لپاره یې همېشه له هرې مشروع لارې نه کار اخیستی دی. د افغانستان اسلامي امارت د نظامي تګلارې سراسره سیاسي تګلاره او اهداف لري چې تر افغانستان پورې محدود دي. اسلامي امارت نه غواړي چې له خپلې خاورې نه نورو هېوادونو ته ضرر پېښ کړي او نه به هم بل چاته اجازه ورکړي چې د افغانستان له خاورې څخه د نورو هېوادونو امنیت تهدید کړي. د افغانستان اسلامي امارت د همسایه هېوادونو په شمول د نړۍ له ټولو هېوادونو سره د متقابل احترام په نظر کې نیولو سره ښې اړیکې غواړي او په خپل هېواد کې له امنیت سره سره په نړیواله کچه د امنیت او عدالت غوښتونکی دی. البته د افغانستان اسلامي امارت له اشغال څخه د هېواد خپلواکي خپل دینی او ملي وجیبه بولي او د دې کار لپاره یې له هرې مشروع ادارې نه کار اخیستی او په راتلونکي کې به یې هم اخلي او همداراز په نړیواله کچه د مظلومو او مستضعفو ولسونو مبارزې او هلې ځلې چې د خپلو مشروع حقونو او خپلواکۍ د لاسته راوړلو لپاره یې کوي د هغوی حق بولي ځکه ولسونه حق لري چې خپل هېوادونه له استعمار څخه آزاد او خپل حقوق ترلاسه کړي. د همدې تګلارې د روښانه کولو لپاره اسلامي امارت لازمه وبلله چې د قطر په اسلامي هېواد کې د لاندې اهدافو لپاره سیاسي دفتر پرانیزي. لومړی د نړۍ د هېوادونو سره د تعلقاتو د ښه کولو لپاره افهام او تفهیم او خبرې کول دوهم د یو داسې سیاسي او سوله ییز حل ملاتړ کول چې په هغه کې د افغانستان د اشغال خاتمه او حتی د یو خپلواک اسلامي نظام قایمېدل او واقعي امنیت راتلل چې د ټول ملت غوښتنه او هیله ده یقیني وي. درېیم د وخت له مقتضا سره سم له افغانانو سره لیدلې کتنې ترسره کول. څلورم له ملګرو ملتونو نړیوالو او سیمه ییزو سازمانونو او غیر حکومتي مؤسساتو سره تماس نیول. پنځم د اوسنیو سیاسي حالاتو په اړه سیاسي بیانونه د مطبوعاتو په اختیار کې ورکول. د یادونې وړ ده جمهور د قطر د دولت او د قطر د امیر مقابل ښاغلي شیخ محمد بن خلیفه ال ثانی نه مننه کوو چې په خپل هېواد کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر د پرانیستلو سره موافقه وکړه او په دې اړه یې اړوندې اسانتیاوې برابرې کړې دي او برابروي د افغانستان اسلامي that the Islamic Emirate of Afghanistan has been waging jihad and striving to put an end to the occupation and form an independent Islamic system. To reach this goal, it has utilized every lawful means. The Islamic Emirate of Afghanistan simultaneously follows both military and political actions and aims which are limited to Afghanistan. The Islamic Emirate neither wants to pose harms to other countries from its soil, nor will allow anyone to pose a threat to the security of countries from the soil of Afghanistan. The Islamic Emirate of Afghanistan wants
good relations with all countries of the world, including the neighboring countries, on the basis of mutual respect and while desiring security at the country level, the Islamic Emirate wants security and justice at the world's level. Of course, the Islamic Emirate of Afghanistan consider it its religious and national duty to gain independence from the occupation, and for that purpose has utilized every legitimate way and will utilize it in future too. Similarly, at world level, it considers struggle and efforts by the miserable and oppressed nations for achievement of their legitimate rights and independence as their due rights, because people have right to liberate their countries from colonialism and obtain their rights. In order to elucidate this policy, the Islamic Emirate has deemed it essential to open the political office in the Islamic country of Qatar for the attainment of the following objectives. 1, to reach understanding and initiate talks with countries of the world for the purpose of improving relations with them. 2, to support a political and peaceful solution which include end of the occupation of Afghanistan and establishment of an independent Islamic system, and 2, security, which is the wants and aspiration of the nation. 3, to hold meetings with Afghans as times may demand. 4, to initiate contact with the United Nations as well as with international, regional, and non-governmental organizations. 5, to put political statements at the disposal of media regarding current political developments. It is worth mentioning to thank the Amir of Qatar, His Highness Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani, who agreed to the opening of the political office of the Islamic Emirate in his country and provided facilities in this regard. Islamic Emirate of Afghanistan. بسم الله الرحمن الرحيم. بيان إمارة أفغانستان الإسلامية بمناسبة فتح مكتبها السياسي في دولة قطر. يعلم الجميع بأن إمارة أفغانستان الإسلامية تسعى وتجاهد لإنهاء الاحتلال وإقامة حكومة إسلامية مستقلة في البلاد. ولنيل هذا الهدف تتوسل بكل وسيلة مشروع إلى إمارة أفغانستان الإسلامية. بجانب جهودها العسكرية لها أهداف واستراتيجية سياسية تتعلق بأفغانستان وحدها، وإنها لا تنوي الإضرار بالآخرين ولا تسمح لأحد أن يستخدم أرض أفغانستان لتهديد أمن الدول الأخرى، لأنها تريد في ظل الاحترام المتبادل قيام العلاقات الحسنة مع جميع دول العالم وبالأخص مع دول الجوار، كما تريد الأمن والسلام لا لبلادها فحسب بل للعالم بأجمعه. ولكن الإمارة الإسلامية ترى إعادة استقلال البلاد بإنهاء الاحتلال من واجبها الديني ومسؤوليتها الوطنية. ولنيل هذا الهدف قد حاولت التوسل بجميع الوسائل المشروعة، وكذلك ستحاول أن تتوسل بها في المستقبل، كما تعتقد بأن للشعوب المنكوبة والمستضعفة على مستوى العالم حقا مشروعا في مقاومتها وبذل جهودها في سبيل حريتها وحقوقها المشروعة، لأن الشعوب لها الحق في تحرير بلادها من الاحتلال ونيل حقوقها. إن الإمارة الإسلامية تعتزم
فتح مكتب سياسي لها في دولة قطر لتوضيح استراتيجيتها والأهداف التالية. أولا، الحوار والتفاهم مع دول العالم لتحسين العلاقات. ثانيا، دعم عملية سياسية وحل سلمي يتكفل بإنهاء احتلال أفغانستان وإقامة نظام إسلامي مستقل فيها وتهيئة أجواء الأمن الحقيقي، وهذا ما يريده الشعب ويرنو إليه. ثالثا، لقاءات مع الأفغان حسب ما تقتضيها الظروف. رابعا، تواصل العلاقات مع منظمة الأمم المتحدة والمنظمات الإقليمية والدولية والمؤسسات الغير الحكومية. خامسا، إصدار بيانات ذات طابع سياسي لمناسبة الأوضاع السياسية الراهنة ونشرها من خلال وسائل الإعلام. وجدير بالذكر أننا نقدم الشكر والتقدير لدولة قطر الشقيقة ولسمو أميرها الموقر الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله لما وافق على فتح المكتب السياسي للإمارة الإسلامية في بلاده، وتفضل بتوفير التسهيلات المتعلقة به إمارة أفغانستان الإسلامية.
خیر است سیستم را. یا بس شاید از ما تلفن کی چارج نیست شاید از تلفن سلام یا سلام علیکم اوس د افغانستان د اسلامي امارت د سیاسي دفتر د مرکزی دروازې څخه د نن نه نوزو دا د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مرکزی دروازه ده د نن نه سهن تراغلولو دا د افغانستان د اسلامي امارت د سیاسي دفتر انګړ دی پانګړ کې د لوی خدای جل جلاله په فضل سره د افتتاح سره یو ځای د افغانستان د اسلامي امارت د ځلان د بیرغ د پورته کېدو مراسم تر سره شوی دي دا چې تاسو یې ویني درته معلومی چې دا د اسلامي امارت رسمي بیرغ دی په ډیرو شاندارو مراسمو سره پورته شوی دی الله جل جلاله دې قائم او دائم ولري خدای پاک دې د دې په برکت باندې زموږ په ګران وطن کې جهاد کامیاب کی مجاهدین کامیاب کی ال دې صلح ارامي اسلامي نظام دې الله جل جلاله راولي د رپان د بیرغ سره په خوا کې دا د اسلامي امارت د دفتر په خپل د دفتر ودانی ده چې معلومیږي راځي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون البته یک موضوعی است که به همه آشکار و هویداست تقریبا 13 سال قبل دشمن در یک حالت هجومی تمام قدرت‌های جهانی در برهبری امریکا بالای افغانستان تجاوز ظالمانه نمودند و خواستند که از طریق استعمال اسلحه خود و تکنولوژی پیشرفته خود خواسته های نامعقول خود را بالای ملت مظلوم افغانستان تحمیل بسازند و مجاهدین را مسلمانان را استیصال بسازند و حق زندگی در روی زمین برشان بیخی قائل نبودند البته با برکت خون شهدا و برکت سرفدایی قربانی بی‌دریغ مجاهدین د سنگرها و با برکت اشک یتیم‌ها و بیوزن‌ها و مستضعفین بعد از نبرد غیر متوازن 12 ساله یا 13 ساله دشمن در صحنه نبرد امروز الحمدلله با شکست روبرو است مصداق آیات کریمه والذین کفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون حسرة ثم يغلبون واقعا امروز بعد از 12 سال جنگ نبرد به غیر از تلفات مالی و جانی زیان مالی و جانی کدام دستاوردی نداشت امروز پس تجدید نظر میکنه دشمن و میخواهد که قضایا را و مشکلات را از راه منطق از راه تفاهم حل بکنه و واقعا این یک برکت خون شهدا و عشق یتیما و بیوزنا است که دشمن به این حالت روبروست ما امروز افتتاح دفتر یک فعال نیک میگیریم که الله تعالی در آینده همچنین نظامی بیاره یک نظام سوچه اسلامی
کې به برکت به خون شهدا کې او دا منافی همه مسلمان های افغانستان در نظر گرفته شوه و قربانی های مجاهدین و شهدا هم ضایع نرو و به خیر ملت به خیر تمام افغان ها باشه. همچنین نظام امیدوار هستیم و یقین داریم و ما ذلک علی الله بعزیز. تشکر. To in order to put an end to the chaos and establish peace and stability in our country. Even now, we are fighting for peace and stability, independence of our country. And our goals are surely limited to Afghanistan. Hmm? But what do you want to negotiate peace with the Afghan president, Hamid Karzai? Afghan issue has two dimensions. One dimension is external and the other is internal. And external dimension, we would talk to Americans because there are issues which are of concern to Americans and of concern to us. They should be discussed mutually between the two sides. And when we finish that dimension, we come to the internal dimension. And that is formation of government in Afghanistan, participated by all Afghans. And for that purpose, we would meet any Afghan who comes to the office and we will meet him. But of course, the formal talks with the Afghans will start when we finish the external dimension of talks with the Afghans.